پی آی چې کوم دی نو دا د نااهلۍ او د کرپشن دویم نوم ثابت شوی دی چې کوم زمونږ سکولونه دي هغې کې چې کوم دی نو سټاف نشته په مونږ تشدد شوی دی پیسې چې لاینمین چې کوم دی نو د ده خپله خوښه سوشل میډیا پریس کلب ټوپۍ دا یو ښه کاوش دی او ستاسو د ټولو ملګرو زه شکریا ادا کوم چې ما ته موقع راکړه او داسې مختلف خلک په راځي خپل خیالات اظهار به کوي او دې عوامو مسلې به حل کوي ستاسو په ذریعه باندې پوره ملک خبره وکړم نو پی ټي آی چې کوم دی نو دا د نااهلۍ او د کرپشن دویم نوم ثابت شوی دی او نن د پی ټي آی خپل عهدهدار دا نشي ویلی چې پلانکې چې کوم دی نو وزیر یا پلانکې مشیر یا پلانکې ذمه دار دا چې کوم دی امین او صادق دی امانتدار دی نو هغه که څه کارونه کړي نو هغه یا په خپل انټرست کې کړي دي ځان لپاره هغې کې کرپشن کړی دی او کم کړي دي نو هغه انتهایی غلط کړي دي په هغې کې غټ غټ سکینډل دي لکه زه تاسو ته د ګیس حوالې سره ووایم په 2002 کې پیپونه ښخ شو دا زموږ استاد د قوم پیسې وي دا ښخې شوې هغه ښخې شوې په 2015 کې چې کوم دی د هغې د پاسه دوباره چې کوم دی نو پیپونه ښخ شو هغه هم ورپسې ښخ شو دا 2025 دی چې ګیس نشته تا نو سینه دا غستې تا چې کوم دی نو یو پروسس نه دی کړی د قوم دا دولت ولې په دې ځمکه کې ښخې زه چیلنج سره وم چې په دې تحصیل کې ماته د پی ټي آی خلک یو پروجیکټ وکړي چې هغه کمپلیټ شوي زه د خپل وی سی د ویلیج کونسل ذکر وکړم مونږ سټرایک وکړو مونږ هغې دپاره بار بار ستاسو سهاره مونږ واغسته د میډیا په ذریعه باندې مونږ هغه هایلایټ کړل او د هغې نه پس چې کله هغه یو ځل اعلان شو بیا اعلان شو په درېیم ځل ټینډر منظور شو بیا په هغې کې 2-3 کاله ولګېدل اوس چې کوم دی نو ویلیج کونسل بلډینګ جوړ دی اوس مونږ په زوړ بلډینګ کې ناست یو ولې ناست یو په دې وجه ناست یو چې مونږ ته چې کوم کاغذ راکړی شوی دی په هغې کې چې کوم دی نو په دیوالونو باندې چپس لګېدلي دي په هغې کې کړکۍ دي په هغې کې سیفټي وال دی په هغې کې چې کوم دی نو بره چاردیوالي ده په هغې کې بله شي دا څیزونه دي په هغې کې مین ګیټ چې کوم د چاردیوالۍ ته ګیټ دی هغه هوا سره پرېوتی داسې کم څیزونه چې هغه په هغې کې نشته او په کاغذ کې شته لارو کوڅو ده چې هغه ستاسو په علم کې ده چې هغه د ټول تحصیل چې کوم دی نو هغه بدحال دي نیمګړي کارونه شوي دي فنډ منظور شوی دی او بیا چې کوم دی د هغې څه 30% یا 40% لګېدلي دي او باقي په خپل ځای باندې فروټ چې کوم زموږ سکولونه دي هغې کې چې کوم دی نو سټاف نشته موږ سره مسلسل په هغې کې د سټاف کمی ده چې کله رزلټ راشي نو بیا دا خلک لګیا وي چې یاره استادانو کار نه دی کړی چې سټاف نشته تعداد کم دی نو هغه به څه زمونږ ګورنمنټ های سکول د 11 کالو 12 کالو راسي په هغې کې اوسه پورې چې کوم دی نو سټاف برابر نه شي او تقریبا دا د هر یو سکول حال دی زمونږ لاینمین چې کوم دی نو دا اوسه پورې مونږ ته دا یو غټه آبادي ده چې زمونږ کوټه ویلیج کونسل دا په درې ویلیج کونسلو باندې دا تقسیم ده نو دې کې 3 کم از کم لاینمینان په کار یو لاینمین هم په هغې کې نه چې کوم دی نو زیرو ریسپانس میلاو شوی دی زمونږ ژړا اورېدل څه کې چې مونږ د هغې نه پس چې کوم دی په مونږ تشدد شوی دی تاسو به لیدلي بلکې ستاسو چینل هغه شیر کړی مو چې زما خپه چې کوم دی نو هغه په د ګولۍ په یو ټوکړه باندې لګېدلې وه اوس هم په هغې باندې هغه زخم موجود دی زه د الخدمت فاونډیشن سره تعلق ساتم زما په کلي کې چې کوم دی نو داسې سپورټر ملګري دي د تنظیم نه علاوه مو چې د هغې په بنیاد باندې مونږ لګیا یو د طویل مدت نه تقریبا د 2008 نه والې اوسه پورې مونږ لګیا یو هغه اپنی مدد آپ تحت چې کوم دی نو خدمات کوو او فنډ حوالې سره اوسه پورې څه نشته د فنډ حوالې سره یا د اختیاراتو حوالې سره خو دا پوزیشن دی چې د یو سپایي ته چې کوم دی نو د هغه په غلط کار باندې مونږ اکشن نشو اخیستی زمونږ د اختیاراتو خو دا پوزیشن عوامي سپورټ په بنیاد باندې دغه خلک که هغه ایس ایچ او دی که هغه انسپکټر دی که هغه چې کوم دی نو ایکسین دی یا سپرنټ وغیرہ کم خلک چې دي هغه صرف د عوامي سپورټ په بنیاد باندې زموږ دغه کوي خبره اوري او د هغې له څه ویټیج ورکوي او کول نه ورکوي نو د ګورنمنټ د طرفه موږ څه داسې اختیار نشي چې فنډونو حوالې سره خو تاسو خبر یې چې فنډونه باندې خو جګړه ده کرپشن دی او هغې ته بیا څه نه پاتې کېږي که بلدیاتي نمایندګان ته څه ورکوي